ستا د ګلاس په شان غړې دا ایزی پا مکی زنو یارا زما شړې دستا بسنگا او سنگ قبول شینا زی پا مکی زنو یارا اجرے لبلا ڈی ووڑی او ما پیسی زی ما پیسی زی او زی پا مکی زنو یارا اجرے لبلا ڈی ووڑی سار سار دی یار سوک پر آشی چی لگی روپای تی اوگٹو بس بیخی چکم دی شانتی شانتی دی تاواری دی وزمانا سوک پر آنازل چی دی خیر تاواری دی خدایا توبه تا خلک دا کورونه څنګه جوړی یار دا خو چې کوم دی سیخ د اسمان څخه خبرې کوي سیمنٹ انتهایی ګران دی خخته په 2000 شوه او دا خلک دا کورونه جوړی زما چې څه خیال دی کچکول خان دوی خدرانه داونه لګی ته دا داونه بغیر جوړی کی نه مړه خدای په زمنګ یو داو لګی اورې ته به ګورې چې دا کور دا څنګه جوړ خبر پیسے خرچہ پہ راغلی لاک او دیش پیته زره وکړه کوله مې وړو منډی تا بالک ته خو غر کو تبا نو سو کو یار داس هلکا زو مدا زمیداری کړه پیسې به سونه کلا ورکه اتیا زر را باندې دغه پوری دی او دا خو نه کیږي دا خو کته زم چې دا جوارم خرڅ کې بیم نشي کوم جوار کم دی خو په ولاړه ما دغه دکاندار نه سودا را وړي هلکا خو خې نه چې دا ود له ولګم دا پیسې له پړه بل کما دا وسی دا مطلب ولته کی جکم دے پردلی خان اجرا دا کنا پاگی کے بتاش یا پچکا بانی بجے کم دے پیسی کی دو یا پ ڈبل شی او پ ٹرپل شی او یا بجے کم دے بیلوی نو ہو کی دے شی پری دو سو خو جواری بانی نہ پوی گم اے لے کزال ما دے غنہ دے خلاصو ما کنا نہ نہ جواری نہ کو جواری نہ دا مسلمان دا جواری خو نہ دا کنا دا گور لاٹری دا دا قسمت خبر دا یا بجے کم دے قسمت دا کور نو وی نے دا ہی نے دا بنگلی دا پ داونو کی جوڑی شی وی دا دسی نہ جوڑی گی تب سریا سنگالی تب سیمٹ سنگالی تب نیک لے پیسے سنگ ور کے جمع منا راجا دا داو دے لگو ما پوشل یو داو دے سم مال مال کوم دے لاٹری دے لاٹری قسمت خبر دا او تو پ قسمت زورا وری مسلمان دا پیسے بس راٹو لی زگور جواری نہ کوما جواری نہ دا کنا داو دے کنا قسمت خبر دا ہا جوار زورا زین دا شو لے گا کورتا تزالک کورتا زشا بتا کان گیا واچ وخا دیش پ خبر تو سنگ پوئے گی گپی کار زمیندار دے مڑا پردل خان تما پدی خبر پو سدر پاتے اب زمنگ دیر ڈنڈے تو ڈیر جاتا یو پیرے زمنگا نک دی اللہ بخی اللہ دے ولا ڈیر جنور کی داغ سر یو پیرے جوار اللہ دے ولا جنت ور کی غلط شوم کنا غلط شوم کنا یارا نہ کوم کی مالا کھا او کھا خدا دے ولا جنور کی دا والا اللہ دے ولا اللہ دے ولا جنور کی پیر سے دا صدر بوش پلار راغلو نو زمنگ دے نک سر جوار ہی لگو دے والا یارا کھا پتہ تا مانے وچ پردل خان ست مخ ہوا یا وا دا چی شے شو پھر سے وہ سڑی جواری دا گولی دا زمانی کچے کم دے سڑی را خواہشی کو تو با خود ہے امریکی تھی مو گٹھلا تو با بلی آگا
چې کم مال حالو کم جیداد او اغه ته مو غټو اله یارا اېدا ک پین شټیم ته وګټو بوتان تو گاډی خرچ ار شه ته وګټو اخر کې وسره یو ریډو پاتو مان الله قدمار ای شاباش تبا او ترا ک دیوا کیسا کوم ورګ کیسا کوم بھیا وقت دا وقت انگریزان ٹھری فون کئی ابل بارک اوباما را کرو بارک اوباما را لو یار ایڈو رکھے مائنا بالکل ہے نا کو ڈالا سکے آگا آگا ٹرمپ تے کسے شے دے ٹرمپ ٹرمپ چکم دے آگا پل پخپل آگا رو دے ریڈو بسے مائنا خبر ریڈو پری دا تاسو غریبانا خلق کے تاسو خانا نو زرچت نا جے مو اللہ پدی ریڈو کنا مو کنان مو جو خود جاوری مو جو خود جاوری ₹50,000 پچاسی گپی گور مالا مسلمان بنگلو خاون کم دے دینا غریب سڑی قسمت دار قسمت خبر ہوا تیرا پیسے برباد افغانستان دا امریکہ سرا اوکڑا بنگلے گورا زما خبر او گورا دا خود داو خبر دا ستا قسمت اوس خراب پنن برس کنا داو دیونو چلید د دې وز ذمہ واری ما کچکول د سه کار کو دی نیک نه مخلاص کا نیک نه به اخلاص کم نیک ته ما ته صرف بخایا را چ ور شو یو دودرې دا وز پاغه ولې کوم ته ته به سم نو ایتانه به خوشاله ترازا مسلمان ته کوم خبره کې دادی ها نه کسکه او خدای نه خو
تا دل اسوی خوا گیا نه اوس بده پلارم گیا نه خو مسلمان ها او راضا تسلی له ور شو راضا خان له ورجو تا شما خامخ کا تسرا چ ور شو تا دی ها پی پی وای وای لو دای لا تا تزا تا مالا خ در بشی زا در بشی راضا راضا او بخری زا خان خبر پر تہ چھ ما پے شپیتو زرو روپے بس لے گلی وسنگ چلیو گو اصل کی دسی کارو خانہ شپیتو زرو روپے دد سیو گانہ چھ بس پے بینک کی کھاو دے سنگ پے بینک دل ما بینک دے کھاو دو لکھنے وار کڑے نو دخ پے گٹا کی کنا دیکھو کی کھاو دی دی وچ پے دو پیسو گٹا گئی زما پیسے را کہ پیسے سگڑ صحیح صحیح ہلو ہے نا نا کنا گورا اصل کی مسئلہ دادا چھ دو پیسے ال تسی لگی گون تک چھ کم دین بے لے کنا ہا نو پتہ گا وجہ بانی چھ کم جما اصل کی کچکول خان دے زڑ بدری غ پیسے گٹم داونه لگو مدغل ته پردلی خان دے زان ته خان وی داونه مطلب جواری کے جواری نا نا لاٹری دا لاٹری دا جواری سدا گور دا خود قسمت خبر دا داو الگوا رو پ لکون روپے بو گٹی خان کا زما منی کنا دیش پیتو زرو دی 500 روپو نو وڑ داونه لگو ډیر بدری غ داونه لگو پوش ولی دشت مال حال نہ بگی خلاص نشم نما شو گڈ گزارے کی نا لکا خان گور دو نہ بدری غ روپے بو گٹی تے ویش پاڑس دادی ہاں مالا واتا ودا تے دے گھر کا من پکم کشمکش یو تدل ترازی مال واده وک راش وبکی د رازوی د کلی دوله غه ما بندان سر باقی پاتلی مال خدای را کړه ده خو بس لیونه سړی ده بده ته مخه به خدای را کړي یره دادی څه شی په تاسو وی تاسو لاټری ماټری دی کوله ما ور خان مو د سی کار دی کنه خان چې لک روپے او لګي نو دوله ک درې لک په مخ سره راو راو غټه لک داو ده کنه به درې غ داونه بغټه دا کوټه چالو کړه کنه تاسو شپې ته زره زمیدار ته را کو 500 زره که ځان نه کم دې چړو جوړ کړه سم دا اونه ولګ مړکر وډو نه وګټه بنگلا به وګټه ها بنگلا چې بنگلا به زما خو شو کړې خو کله وخت ریګ دشتنه مې بګ خلاص نه د دې وسه ګارانټي چې د دې وسه ګارانټي چې مانه بداشته نه زی زنیم زیموارم کنه زیم کنه کتا نه کتا به لیدا غی زیموار کچکول خان زیموار ها وا وا هغه شې نشته دې ته یو دا خو لګ وکنه مړ بس جزو بیا ټایم سره ځای کې خو ګرګه بل بنگلا نه بګ جوړ نه کړو به درانه بنگلی بنگلی خو د بنگلو نه لقلار شه سیخ ډیر زیات ګران دی پوه شو سیمټ دغه سره خبرې کوي نو لږ کلار شزم دی بنگلې نه واوړه څه دی خیال دی دادی مال په واده ته لاله مال د پورتل خان ډیر غټ زړه دی پوه شولې سم مال مال کوم دی آی یو ریډو خان پردل خان سنگھ قسمت I am the king, man. Aisha, bache. Ram, dekhar ke tak ma
دي چې بنگلو مالک کوم زړه درس نه خلاص کړو نه خبره ده سیو کنه تا ته ما جلاس پیر مراوله سپیر مراوله ما کار کړم دې کچو ما کا وته نه وډو سپیر اغله سپیر کنه پس ما کوم میشته خبره واوره کنه هغه کنه زمکه چې پاتې دا غي باندې ول کنه هلکه راشه کرے له یو پنځه ساري وره لا بند ټیکسی ځانته وکړه لاړ لاړ نم دی روره څه کار وکړ مالا زم ما کمیشن په خیل اس روبا سره پورته دیه کمیشن نه کمیشنان دا وره ده دا رډو لاړ نه راکي خله لاړو خدا خله لاړو یو بوله مته نه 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 بیا ودی سينو من نه شو برداشت کولای دا وره ستاد 10000 روپے منم اتیر شوی 10000 نه راکي بل چې مې والے دا وره داستا نور 10000 روپے منم دا 15000 اوسره ستا پېټرول منم دا 15000 چې کم دی دا ستا چې له دې کنه خان له دې دا 15000 ببل کې اغله ورکی ای شاباش دا اغله زور کم زه به لک دلا سکم ها لګزمه کې وکیل پاتې پابل من ته راولا مکه مې تنور پابل به للی دا راولا خلک راولا ګوره خیال کا وخه ګوره ډینجر کا سانشت ګوره باجه درانه نکی خا مړه اداس خلا نروان نشته چې پور دل خان وای بس ټیک ټاک ورزا اچھا کی چیز عوام په خوده د خلک بټو لوټ کم اے بیا کڑی باریگی اے پړی وا چول خانو کې اے سو کم خدایا ځل می بند پر اډوانو کیو مونګر رېډو او یو رېډو مونګر او کنا لاڑو ریڈو لاڑو دریڈوانو سر لاڑو منکر ریڈو او دا ریڈو خو منگ نا لاڑو نو اوز پبل ریڈو ناکاری ریڈو ریڈو کئی ما دا پردلی ریڈو رایا چھوڑاو کنا ام علیکم وعلیکم سلام سنگ رو رخی خیر دی ٹک ٹاک رو سلامو کا وعلیکم سلام سلامو کا جی رو را با دی سپیس ہے کیا او دن پی جندم کنا او دن پی جندم کنا خودشتا جی منکر ریڈو ایلا کا پردنے دے ملا کا دے ولی لکا حالا دا ولی خان دا ولی چیزی جی خان پردل خان چیزی خان نه نه ولی چل سو شو خان منکر ریڈو او ریڈو ریڈو خو تا بیل لے دے حالا ریڈو خیم بیل لے ریڈو خوم بیل لے دے ہو خان قصہ بانے ماں پوئے گا خوم اورانی گی کسی بات خواہی چھو ڈست دے لے اوباسا نا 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 خبر دڑا زنبا قوو تی دا خبر دڑا زنبا قوو تی آخری دا دے کتری مالکیم آگا سنگا پا دے کتری بیرا گٹم آلا آخری دا یو کتری را سر پاتے دے پا داولا گوم روان مقابلے دا اپا دے کتری با واپا دا مال حال را گٹم نا پا دے پا سوک داولا گی یار چیز مال حالو اگا لارو بے ملو بجوارے کی پچا پچا دے بیلو دے سو غٹ داو گرسن دے نیلم بلستانا پا شیڑا میں بیلو زا شیڑا را در سکتری دی دا پسر سابون ہوا ما ارسو میں پا شیڑا بیلو اسپیم دے نبوت لگا اسپیم بوت لگا نانو یہ سم نیشتا جی پچا دے دا جوڑے پریخو دا یو دا اسمری بچی را تا پریخ اسمری بچی را تا پریخ هم زری اوری اے پردلیا تو فکر مکوا نو دا شیڑا دے کنا او دا دے بیڑا ولی نی دا داوگر دے داوگر کچکول خان تا تا پتہ نشتا رازا دے تے لو داورا گٹم رازا اے بڑی وا رازا رازا بڑی ما چو خانو کی پیری وخی سو کم رے اللہ میں خوشحال ہے او رے ڈو خم بے خدا چ دا رے ڈو کوئی دا نہ اڑو دے نہ یو پتہ ہو تا منگس پیگ مول راوستیو رے ڈو دا امریکی دے رے ڈو دا کنیکشن دے کی برابر دیکھی کازا مخفکی گلا بخیر او ریڈو خو می بیل لے دے انا پدی خود ول دانا دانا ساو باس سکے سامی دے سکے او سو کم خدا یا او ریڈو خو می بیل لے دے ریڈو خوران لاڑو او دغا یا او ریڈو را سارا واؤڑا دے ریڈو را خبر دی زما یاد دم تمانچا پسڑی پسے راویس تک دونوں پیرا سو کرو رہے
سیکل بابا کینی زه خوری چی پایو رسی جیلای نه خلاص کړه ما نه کا اے نه کا زما هو ګوره پکې سینو خدای شته ما اوسره پیو پیر ور وسته وې کنه باقی هو ګوره د کنګل کړي وي اے چل چې زما ضروری کار دی که سوال جواب دی خو وای اګین زو واسه اے سوال جواب دا دی کنه چې ته مونږ سره په دې حساب باندې پوهه کې چې دا څنګه حساب وشو ته سره دا و لګو کوم نه دا کې پیسې راو غټه لیکن دا دی لګو جواره مواره نه سنې جوړ په جواره کې خبر ما خپل ټولر سره ویل له شپ زما کمه پاتې و انتظار کوي آسانی سره ګټه شروع کول او مارکیټ کې وسیع تعلیمي بیس استعمالولو سره خپل صلاحیتونو سیوا کېدو لپاره اکټایفکس تاسو یو بهترین آپشن دی د دوی اردو ٹریننگ ویبنارز او ډیمو اکاؤنٹس او تازه ترین تجزیاتو سره په دې نوې انډسٹری کې خپل پہلنی اقدامات دوران کې مکمل طور باندې هاتو کې اکټایفکس کې تاسو د پاکستان په هر یو بینک په ذریعہ باندې پیسې جمع کولی شئ او حاصل شئ هم اوس لاړ شئ دی ویډیو ډسکرپشن ته دا ایپ ډاونلوډ کې او پی کے ٹی وی سپتمبر کوډ یوز کې او خپل پہلنی ڈپازٹ باندې 100% بونس ترلاسه کړئ دا خواله کډیر د کمال شه دی زم زدا داونه ماونه پریدو مون سره د پیسې نه سندې د پاره پیسې پکار دي د پیسو وسکو د روکړه روپۍ روپۍ پکار دا سره قرض مرزه دی بچا نه وړي رغټ روپۍ بند دا هو روپۍ دی واګه ټوله په دوبۍ کې دا ما د رو رو له مشوره درکړه جواره له مو یو بل به راچو کنه اوس دې لپاره سم چلو کې جانا کړو راواله بواد نه تا اته مې لګي لګنه بل ګراوه او شو او شو تو ورځ او زه په دې ټیکدار پس ورځم یو بل کړو روپۍ ته منډه د مخیره له بس بده پواد نه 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 واه کاغره نه کلی اسماعیل نه کو چلتا تلی نه دی مړ ملک شپ نه ورا واه اصل کې مساله و دل تک چې کم دی د غټه دا او دا سیس ما ته ډېر د کمال شه پیسې په کې ورګو بیا ته کار د کنه د ما پواد نه ته ټلیفون کوم چې پیسې راکې کني به ما و اسماعیل نه ته به ما بابا مال پیسې لا ته ته به زنه وعده ته ما تا دې لا تک مونږ په زه یو ته پسې وعده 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 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زم د پی کے ٹی وی ډایریکټر عثمان گل ګرن کدن کو دا کوم ویډیو چې تاسو کتل دا کی مونږه یو میسج ورکړ دی یو پیغام مو ورکړ دی چې تاسو جواری مکه وې زکه چې په جواری کې تاسو د دنیا هم نقصان دی او د آخرت هم نقصان دی نو تاسو دا گزارش ته چې تاسو جواری مکه وې دا وزم دا یو لشان تی ویډیو امید لرم تاسو به خوښ شوی تاسو خوښ شوی نو چینل سبسکرایب کې او دا ویډیو لایک کې نو ملاوی کو بعد یو نئی ویڈیو سرا تر داغے پورے مالا اور زما ٹیم لا اجازت ورکے دا اللہ پامان